کالج جان ټول په دې غم کې مبتلا دي. تحجرو او خاص خاطر شرون ان سره خلق ساتي بازي او اوریدلی مې دي چې یو بل ته لیږل هم کوي د دې موبایل په ذریعه، یو یو ته تصویر لیږي، یو بل بل ته تصویر لیږي، او څوک د زنانو تصویر یو بل ته هم لیږي. دا څومره بېغیرتي شوه او څومره لویه ګناه ده. حضور پاک فرمایي چې چا تصویر جوړ کا یا په لاس یا د کیمرې په ذریعه، هر څنګه چې دا کیمرې پکې اوسرالی، نو دا جرم دی مکمل. حضور پاک فرمایي د جان دا چې چا کرای د رحمت فرشتې به وکړه نه دي، او چا چې تصویر جوړ کا د قیامت پر الله به ورته څه وایي، وایي زه خالقیم که ته خالق یې، ځکه نه اوس تکړه شه شاه به هغه تصویر کې روح واچوه، د تا جوړ کړی روح پکې واچوه. فرشته به مقرره ډبی به وی به وی به چې شاه به روح پکې واچوه، دې روح کوم ځای چولی شي. الله وایي، نبی علیه السلام فرمایي چې الله وایي، حدیث قدسی دی، تاسو زما په شان څیزونه جوړوئ، تاسو خو نقشې جوړوئ، ځای که طاقت مې د غنم د دانې په شان دانه جوړ کړئ که نه، زور سره وایي د اوربشې له دانې په شان یو سره جوړ کړئ، جوړولی شئ نه؟ ولې د خدای سره ځان برابروئ چې خدای هغه انسان پیدا کړی چې روح پکې نشته، زم داسې پیدا کوم او جوړوم چې هغسې خو به وي که روح پکې نه وي که نه؟ خدای منع کړی ده، دا خدای پیغمبر منع کړی ده، د غیر زیرو خیر اجازت درته شته د ډول دپاره، دا هم د ډول دپاره جوړولی شي، لکه اونه جوړه کا د غر نقشه جوړه کا، دا سندرې د اوبو د زیرو منی. علما لیکي بیا چې که انسان د زیرو تصویر ضرورت و، نو هغه ځای کې چې انسان په دا مینځ کې پرې کې، او کم ځای کې چې انسان پرې شي او جمدې نه پاتې کېږي، دومره جوړولی شي، لکه په خېټه کې چې انسان پرې کې جمدې نه پاتې کېږي، نو د خېټې پورې دا بره تصویر دام د ضرورت بې ضرورته نه ګوري. لکه نوټ دی مثلا، شناختی کارډ دی، ایډنټی کارډ دی، پاسپورټ دی، دا د ضرورت دپاره بې ضرورت هم انسان نه که لاس پرې کې جمدې پاتې کېږي، نو داسې تصویر کې لاس یې نیغه منه ده چې داسې ځای کې تصویر کټ شوي چې که بالفرض انسان هلته کټ کې جمدې نه پاتې کېږي، دا د ضرورت دپاره جایز بې ضرورته نه. رونو دا منه تصویرونه ښه په موبایلونو دا او یا داسې لیکل د دې نه ځان ساتی. وی ماله، نو دغه زمانه کې دا جایز و دا تصویرونه. وی ماله، زما د پلار پیری او پیریانو ته واچ یو هشته ډیزاین جوړ کړي نقشه چې داسې چې زما د پلار هو به هو شکلی، نو بس زما غم به ختمی، هغې ته به ګورم تسلی به مې کېږي. وی دا خو اسانه خبره، پیریانو ته حکم وکړه چې چاره دې پلار لیدلی، هغې وی مونږ به جوړ کړو یو خشته مزیدار د دې د پلار شکل یې جوړ کړ ډانچا، او دې ته کوټه کې کېښو. وی وګوره فرق پکې شته، وی ټیک دی. او بیا د دې پلار چې به که جامې په ژوند غوښتې، هقسې جامې دې برابر کړې او هغې دې بوت ته واچولې، وی په دې به زه د خپل پلار تسلی کړم، زه اوس به خوشحاله یم حضرت سلیمان علیه السلام. دا شیطانی چال دی. سوره دې تېرې شوې، هغې بوت ته سجدې شروع کړو، سلیمان علیه السلام خو ته نه دی خبر. او یوازې دې ښځې یې نه، د هغې چې څومره وینځې وې چې څنګ به یې د هغه بادشاه په کور کې عبادت کاو، خو د دې وینځې وې، د دې نوکرانې وې، او سره دي عمق قشي د سلیمان علیه السلام په کور کې شروع شو، ده ته پته نه لګي، نه خبره ده چې دې به راغې بیا به عبادت نه کاو، چې دې به بار ووت هغه عبادت او سجدې به شروع کړو. د دې یو عالم و، د حضرت سلیمان علیه السلام د تورات، یوسف ابن برخیا، هغه به وعظ او نصیحت کوه، هغه له خدای په ښکلی اواز هم ورکړی و، او د هغه په اواز کې اثر هم و. بعض انسان له الله اواز خوښ ته خدای پاک ورکړی او اواز کې اثر هم وي. نو یو ځل یې بني اسرائیل له یو ځای کړل، وی سلیمان علیه السلام کی اجازه دې قوم ته زه یو څو خبرې کوم. وی څه ورته وی؟ وی د پیغمبرانو واقعات ورته بیان. نو دی یوسف د پیغمبرانو واقعات د آدم علیه السلام نه شروع کړل، او دا یو یو پیغمبر واقع بیانونه، حتی چې سلیمان علیه السلام لره ورسید. نو د سلیمان علیه السلام دا لکانې واقعات ذکر کړل، باقي غږ بند شو، غیونه کړ، مجلس ختم شو. سلیمان علیه السلام چې خپل تخت واپس راغی، دی راغی یوسف بن برخیا، ورته وی د نمې غټه ګیله ده، وی څنګه
وی دا ټول پیغمبران او دی پورا پورا واقعات ذکر کړل او زما دی صرف دا لکانی قصه ذکر کړو باقی دی اډو ذکر نه کا وی او باقی مې نه کا وی ولې وی باقی مې ذکر نه کا جی باقی ته خبر ادارن نه وی نه ځخونیم خبر وی استاکور کې د بوت عبادت کیږي دا غیر اللہ دا خدای نما سوا دا بوتان عبادت کیے گی نا شرک تے عبادت و صرف دا یو اللہ کو او کچا دا اللہ سرا پا عبادت کے بل سوک مر گرے کل دیتا شرک کوئی کفر دے دا دیر لوی جرم دے وزیم گونا دا پا دے پوئی شو وی خواہ سلوی اخترا دے دا کار شو 40 دے کورتے من دکڑے و غبی بی رونے والا تحقیق چیو شو خبر رشتی آوا اگر بوتے مات کے ٹوٹے ٹوٹے یکا اگر بی بی لیم سزا ورکلا اگر نور لیم سزا ورکلا خو سلیمان علیہ السلام پوئے شو چی دا خود ما پکور کے لوی جرم شوی دی مالا ارکل چی اللہ بدا سزا را کئی ادھے یو گتا و گتا اگر کہ اللہ دے لوی کمالات خود دی او دا سے کمالاتو چی دا چی پیریان او دا ارس او دا شیطانان دا اگر گتے دا وجہ نتابیو او پاغی دا پاسا ابن عباس رضی اللہ عنہ لکلی ری وی پاغا گوتی دا پاسا دا الفاظ لکلی شویو اللہم محینی سعیدا وامتنی شہیدا خدای مالا دا نیک بختیا جن راکی جن چی میں نیک بختی او خدای مرگ دا شہیدان راکی دے پا گوتی لکلی اللہم محینی سعیدا دا سعادت او دا نیک بختیا چی دا نیک بختی امدا سے جن راکی خدای دی منگل امدا سے جن راکی او بیا لکی ور پسی و امتنی شہیدان چی خدای مرد شہادت راکی دا بے گتی تکتل رو دا سوچ پے کاؤ نو چی دی بکل غسل خانی تا تا دا اللہ نو بے گورا اللہم چی غسل خانی تا بکل تا نا گتا بے ویستا دا یاد ساتے رو دا گتی دا سرو درو دا سپینو درو جوڑول دا گوری من دی خان سلو دا پارا ہر قسم گتا من دا که دا سرو یو که دا سپینو یو که دا کانو دا سرو در استعمال خود دیر خطرناک دی دا قیامت پرد دا گوتی چی چا جوڑی کلی نو خدای پاک با دا دا پا گوتو که دا قسی زنزیرو نوا چه و جهنم زنزیرو نو بیورا کاغی بی البت دا سپینو زرو دا درینی مماسو پوری جادت شتا دا سپینو زرو گوتا را درینی مماسو پوری آغی نزیاتا نا اما علماوی دا سپینو زرو گوتا دا درینی مماسو اگا چالی اجازت تے جسو پہ پاسا مہر جوڑ کی دکا حضور پاک پہ پاسا مہر جوڑ کرے او کچا دا سے گتا چولی او پاگی دا اللہ نمی نو دے با غسل خانی تے استنجا دیتا نا داخل ہے دے چی باو دسماتی لتا دا گتا بے بیلا ورکلا چی رو بود بیا بے والا ورکلا یو دل غسل خانی تا لا دا گتا بے بیلا ورکلا یو سرکشا شیطان را غی دا سلیمان علیہ السلام پا شکن بی بی تیوی گوتا ناکا اگو دا سلیمان علیہ السلام پا شکلو گو تیوار کلا اشیطان لار پا تخت شاہی کے ناس شکل دا سلیمان علیہ السلام او گوتا ور سرد آگئی کی حکمالات تی بادشاہی شروع کرو طول خلق کے تابے دے سلیمان علیہ السلام کی دا غسل خانی نرود بی بی تیوی گوتا ناکا وی گوتا می در نکلا سا وی کلا ویس تران دلی ترالی و گوتا دیو گوتا مادر کلا دوبارے گوالی بس اپویشو اپویشو چی کیس خو بل شان شوی دی او ما دماغ سزا جور شورو که دو والا دا چی با روت حکومت روان دی چی تخت شاهی لورقی بل سڑی دا پشان ناس دی چا تیزان ورمخ که کده سلیمان ام لیوانی کرو گی سلیمان قواغ دی چی ناس دی بویشو بس اللہ رونی وم او اللہ با میسے انتظام کئی لار دا دریاب غانی نا او التے اللہ تا جلل شورو کلل یا اللہ ما جرم کڑی دی واقعی ما زیادتی کڑی دی گورا دیس جرم نو زکا دا مانا کی بود جوڑو جیزو او عبادت خود نکا انر دا پا حکم کی دا لیکن رونو لوے سڑے چی لگا غلطی ممکنو اللہ پی مضبوط سزا ورکے یونس علیہ السلام سے گناہ خو نو کڑی او دا مئی گیر دا خود پاک ورو رسن صرف دا اللہ نا بے مشوری دا وطن نا روان شیو اللہ خو منے کڑے نو چی مزا جاڑی اللہ تا او جڑا کئی او التا بخلق مچی مارانو میان بینی ول اگی سر بے اخپل گزرے اوقات کو اگی بولا سر اوڑے موڑے کب ورکدان لبے پوخ کو اگی سر بے لکھ خدمت ان کو او پا جڑا سر دی
دیکھو حکومت خو چلی گی خو چی کم نیکان علماء بزرگان دی اگی بلشان شی محسوس ای اگی وی دا خواہ کسی حکومت نوے لکا سنگ چی مخکانی حکومت ہو سالی آگا سالی دی سلیمان علیہ السلام اگی خوی دا امگا دی پیر یان آگا سی تابی دی کار آگا سی نی دا گناہ اڈرون چالی کی جالو گی مخکی دا نیکی و دا گناہ اڈر چلی گی دوکے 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 بی بیانیم پیوے بی بیانی خو پیشو چی اسے بل چاوڑے دے اس کو مداخلت ہم نے کی گی بیا گی خپل میٹنگ دیا علماء و عالمان رو گو وی تاسو سا محسوس ہوئے ٹول وی بلکل محسوس ہو وی سا محسوس ہوئے وی منگ دا آگا حکومت نا محسوس ہو کم جی سورہ دے مخ کیو یا خو سلیمان علیہ السلام دے مخ خراب شوی دی دیو مگا دے خو سا فرق پکر آگا دے او یا سا مسئلہ دار سا چل چی دے بی بیانو نا چیتا پوسو کہ آگی و تاوی چاو بلکل ام دا سے دا اگه بی بی مالوی چه دقا سمانا گوتا یو دلی یو رو بیار آگه وی چه دما گوتا راکا اس نور نپویگم او منگ تم داغا نمالو میگی او نمونگ دیزان تا پریدو خدای دا سکی گی اگه توراتو نراو آغشتل اگه علماء و نیکان و خلقو او دا اگه تلاوتو نشورو کلل بس چه دا شیطان پیشو چوز خو گیره دو والے نو دا اگه تخ نوال وطلا او گوتا پا دریاب کیو گردو مطلب ایدو چی کدا گوتا سلیمان علیہ السلام لپا گوتا ورلا خو بیا مونگ تابیو راش دریاب کی بیو گردم نو کم از کم مونگ و دا غضب اخلاص شو کنا آغا یو کپ تیر اکلا او اتفاق تا گورا چی دا سلیمان علیہ السلام دا کم مچی مار سر بکار کو آغی مچی مار دو کبان رو وستل تا تیوی ہن دا یو پکی دان لخرس کا چی دا آغا اس پر دا پا میانس کی اسی را گوتا پکی رو گوتا قرآن شریف کی ملا دیتا اشارت کرده واپس راغی پا خپل تخت شاہی او اغا پیری ایرونی واغلی خطرناک سخت سزا ورکرا شیطان دے پکور که سلوی اختورا دی عبادت شویو دا بود نو دا پا کم عرص چی حضرت سلیمان علیہ السلام تا دوباره بادشای ملاو شو دا شوری روز بود دا حضور پاک دا زمانه نمخ که دا بیت اللہ غلا پیدا شوری پا روز بدلو دا با دا آغی دا شوری تعظیم کهو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندې لومبه چې کوم روزه فرض وي یو پکې دا شوره و در رمضان نه مخکې دا شوره روزه فرض و بیا چې مدینه شریفې ته هجرت وکړه نو يهوديانو به روزه نیول دا شوره وی دا ولې نیسه وی دا زمون موسی علیہ السلام له خدای پاک په دې ورځ نجات ورکړي وی نحن حق بالتبا موږ د موسی علیہ السلام په تابع ارستاسو نه زیات لیکي امت ته حکم وکړه چې دا روزه هم سنگ مخکې نیولا اسیم نیسه بیا دا رمضان روزه فرض شوی نو دا شوری دا روزه فرضیت منسوخ شو اس مسنون دا سنت تا کسو کی نیسی خو فرض ندا نو دا شوری پرد روزه نیول مخ که فرض و سنت تا دی میاشتی لسه مروز حضور پاک مبارک فرمایلیو دا وفات پکال لئن بقیت ویلا قابل لا سومن نتاسع وی کائن دا کال تجمدی پاتشم نحبا و موسر نیسم یہ دے یہودیانو سر تشبیح ختم شی اگی پا لسما نیسی منگ منہ ہم لسما دوارا نیسو و بی آخی دا غی کال تا پاتے نشو ادی وجہ نظم علماء لکی و یوازی دا لسما روز روجہ دینے نیسی چی سوک نیسی دوار وزی دینے نیسی ام نہ ہم ام لسما او سوک لسما و یو لسما بیادی نو دا دی روزی یو عبادت دا دیرونو چی رو جیو نیسی نہ ہم و سرکنیوی شیرے رخدا یا یو لسما یا نهم لسما یا لسما یو لسما دا روجه نیول بهتر دی دی یو یو شو دین دا دیر وزی سی عبادت تی حضور پاک فرمایی حدیث کی رازی من وسع علی عیالی فی نفقتی یوم عاشورا چاچ خپل بال بچ لدا شوری پر از باندی فرا خریز اقور کرو وسع اللہ علی سائر سنتی طول کال بدل خود پاک فرا خریز اقور کرو دا دی حدیث راوی دی حضرت سفیان لوی محدث تے اغوی وی ما پا دی حدیث تجربہ اکلا دا حضور پاک پا حدیث تجربے ضرورت امنی رشتو نی خود ویسی ماوی چلا شامل پہ اکا نو ای خود پاک ضرور زیاد مالدار کلم نو یو پا دی شپا پا دا غروز دا شوری پا رز رو جنی وال او دویم پا دا غروز پل باد بچ لفرا خارز اقوار کول کدا چا رو جنی او کدا چا رو جی تشپی والا خرید خورکا پیشمنی والا خورکا
اندازه د ما داسې د دا حکومت په اندازه د میاشتې نور ماته پته نه لګي، غالبا چې حکومت د راتلونکي جمعې روزه شوریا دی. نهمه به زیارتي نو بهر کیف عمدا نهمه لسمه، غالبا لسمه به شوره د جمعې روزي زیارت به نهمه وي. بله راتلونکي بعضې خلک په دې روز مقبرو ته ځي، دا رسم دی رواج دی. په دې روز نه مقبرې ته قبرونو له خپلو مړو له سړی هر وخت لیشي شریعت مطابق، او څوک مړو له مسور وړي د پاسه پیچئ، او څوک اوبه کوزه کې وړي لوټه کې او په مړو د پاسه اچئ. ما تپوس وکړه مې د اوبه ولې په دې قبرونو اچئ؟ وی دا حضرت حسین رضی الله عنه تږي شهید شوی دی، نه په کوفه کې تږي شهید شو، ته دلته اوبه اچئ چلته ورځي. دا عجیب عقل دی. حضرت حسین رضی الله عنه په دې ورځ باندې شهید شوی دی، دا شوری پروز. نو چې حضرت حسین رضی الله عنه په دې ورځ باندې شهید شو، دا شوری پروز، هلکه د جمعې په ورځ چې څوک وفات شي نو دا جمعه سپېری که دا سړی بختوري؟ تاسو نه تپوس کوم، سړی بختور دی، خدای جمعه ورکړه. نو حضرت حسین رضی الله عنه بختور دی چې خدای دا شوری مبارکه ورځ ورکړه، ورځ نه سپېره کېږي. بعضې خلک ټول ټوله شپه یو وخت عبادت نه کوي، او بس وی راشه دا یو ورځ عبادت بکوم، او دا اشوری پشپه بکوم، او دا اشوری پرواز بکوم. نه مسور اچول شته په شریعت کې گناه ده، او نه په دې ورځ باندې بالخصوص مقبرو ته تلل هر وخت کې تلی شي، او نه په قبرونو باندې اوبه اچول، او نه د شپې ډنډی ویشتل. پخوا دا رواجونه ډېر وشو کردی اوس نشته، او پخوا به دا کوټې ډبولې. موږ خپله ماشومانو یادم دي، هغه رسمونه رواجونه ختم شو شکر دی. هغه ډنډی به په تیلو کې واچولې، او خلکو به ویشتې او بلې دی ابم وي او دا بم وي. او هغه بل شی به وغه څه، هغه ماشومانو به رهیلونه کېښودل، په شګلولې به یې غونډو، سوال به یې کو، په رهیل به یې کېښو، شګلولې غواړو. دا سوال یو طریقه وه. شکر دی دغه رواجونه خدای پاک ختم. حضرت حسین رضی اللہ عنہ لخود پاک شہادت ورکو، دا غی بیان برات انشاءاللہ راتلوم کی جمعہ کو. خواہ ما تا پا بیگام چا ٹیلیفونو کم، وی دا شوری پرواز باندے یا دا شوری پشپا یا پا دیر رواد کول مائی بلکل جیز دی. بیگا راتا چا ٹیلیفونو کم، وی نکری دی پوری کول اور آنجا چول، مائی بلکل جیز دی، منا ندی. تور جامع غستل چې په دې ورځ خلک تورې جامې چي، دا ټول بده خبره ده. دا خو د خوشحالۍ ورځ ده. دا بله ده چې حضرت حسین رضی الله عنه پکې شهید شوی دی، او انتهایي ظلم ورسره شوی دی. راتلونکي جمعه به درته ووایم ډېر لوی ظلم شوی دی. نو د هغه په هغه ظلم موږ ټول خپه یو. په دغه ظلم چې څوک خپه نه شي خو مسلمان بنی، او چې څوک د حضرت حسین رضی الله عنه سره محبت او مینه اظهار ونه کړي خو مسلمان بنی. لیکن دا نه چې ګنې اروس پېره شوه، اب اختور چې خدای پاک ولا دا اروز ورک. نو په دې ورځ باندې روژه ونیسئ، زیارت هم ورسره ونیسئ، او په دې ورځ باندې خیرات او صدقه وکړئ، خپلو بچو له فراخه رزق ورکړئ. بس دا دوه سیزونه د حضور پاک نه ثابت دي، زیاتي قصې پیسې پکې نشته. دعا وکړئ چې الله پاک موږ له د دنیا او د آخر خیر او برکت راکړي. الله د دنیا او د آخر د شرونو او د فتنو او د فسادونو په امن او امان کې وساتي. په دې ورځ باندې حضرت حسین رضی الله عنه شهید شوی دی، خدایا د شهادت لوی اجرونه ثوابونه نصیب کی، او خدای د خپل مبارک نیکه سره مرګری کی. مرګری کړي به ان شاء الله موږ سه دعا کو، او څومره شهدا چې په دارو شهیدان شوی دي، الہ العالمین داغي شهدا دا د حضرت حسین رضی الله عنه د حضور پاک د روحونو سره مرګری کی. خدای امت مسلمه د هر قسم مصیبت او تکلیفونو نه پامن او امان کې وساته. خدای کسو قرضداران قرضونه اخلاص کی، او کسو تنگ دستی فراخ رزق نصیب کی، څوک مریضان دی الله تعالی شفا ورکړي، کدا چا یو بل سره روانې دشمنی طرف غنې او الله پر روغ باندې بدل کړي. الله موږ له د عزت او د حیا ژوند راکړي، د رسوایۍ او د بیزت ژوند هم په امن او امان کې وساتي. مشران چې څومره وفات دي مغفرت نصیب کړي، مونږ ته زموږ بچو ته د اسلام او د ایمان د هدایت زندگی نصیب کړي. خدای زموږ په دې وطن کې امن راولي، د مخلوق د شر نه مو ساتي، د زنانو په سرونو د حیا او د پردې څادر واچي، د حضور پاک د سنت مطابق ژوند هم نصیب کړي، او دا شیطان دا نقش قدم نم پامن کی اساتے. آخر وقت ام پخلی دا کلمہ نصیب کی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو کی دیوی چی دا نهم نوالا تر دا شپاڑا سم ماستر اغی پوری جینکو دا پارا تصویر ضروری قرار کردے دے،
ما ته چې څونه پورې پته ده نو داسې دا ماشتران یې وایي. تصویر دې خو هغه د بورقې سره هغه اسکاپ ته څه وایي هغې سره تصویر دی ښه چې صرف سترګې ښکاري او باقي وجود یې پټي دغې سره تصویر دی.